जनूबी वज़ीरिस्तान वादी शवाल एक ऐसी वादी जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। लद्दा, मकीन, कानीगुरम, बदर, शकई की तरह शवाल भी सैर व तफरी के लिए मौज़ो इलाका है। ऊंचे ऊंचे पहाड़ और सर सब्ज वादी जहाँ खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हैं, वहाँ पर सहूलियात का फुकदान इलाके के मकीनों और सियाहों के लिए मुश्किलात का बायस बन रही है। خاصکر شاول سره ناریتا او ډیر جوت خواندې روکا زبیار غلې حنوا حقیقت چې مو د خپلی غرینا د نشتر او د شنی پنګمه ولیدلې او ډیر جوت خواندې روکا یقینا سره درته یې لکه بار ملک ته چرش په تصور شدا سره درې او ز ټول ملګری ته ټول چې څومره د پاکستان عوام دای داته ز میسج ورکاو چې یار تاسو روشه وزیرستان پروموټ کیسته او ډېر اکشلی علاقہ دو د امن علاقہ دو ماشاءالله نن سبا ډېر زبردست موسمی دی الادا په دغه رنګ په امن سره برقراره اوسه پاکستان کې دوسرے علاقې مرین، ناران، کاغان، سوات، کالام کی طرح یہ علاقے بھی سیاحوں کی توجہ کا مرکز بن سکتے ہیں اگر حکومت یہاں کے مکینوں کی مشکلات اور سیاحوں کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر اقدامات اٹھائیں۔